څو ورځې مخکې په 9 اکتوبر باندې پاکستاني میډیا او نور دنیا دا خبره ډېره په زور شروع وکړه چې په کابل باندې پاکستاني جیټو بمبار کړی دی، په هغې کښې د ما د شهادت خبره شوې وه. اوسه پوره مو ډېر ملګري د هغې تشویش کې دي، اګر چې ما یو سعودي پیغام ملګرو د تسلي لپاره پرېښاوه، نو د ملګرو په مشوره زه دې ته مجبور شوم چې زه دنیا ته هم، تحریک طالبان پاکستان ملګرو ته هم، د پاکستان عوام ته هم د یو ویډیو په توسط په ذریعه باندې زه خپل هغه پیغام په داسې طرز باندې نشر کړ چې ټولو مؤمنینو ته او بالخصوص د تحریک طالبان پاکستان مجاهدینو ته اطمینان حاصل شي. اول خبره خو دغه چې الحمدلله زه په خپله خاوره چې هغه قبایلي خاوره ده او بیا هغه خاوره چې دغه ډېره د غیرتمند اقوامو ډکه خاوره ده چې هغه د خیبر خاوره ده، د خیبر په خاوره باندې الحمدلله زه موجود یا شتون لرم او ټول تحریک طالبان پاکستان مجاهدینو ته اطمینان ورکوي چې الحمدلله موږ دغه راموټ یو، بیخي هېڅ مشکل نشته دی. دغه د دښمن پراپیګنډ دي چې کومه څو ورځې مخکې وشوړې. او زه بالخصوص پاکستاني عوام ته دغه خبره واضحول غواړم چې پاکستان همیشه د پوره خپل مخالفین چې د سره څوک په جنګ کې واقع وي مختلفو تهمتونو باندې توروي، کله په هغې باندې د انډیا الزام لګوي، کله په هغې باندې د چا الزام لګوي. اوس په موجوده دور کې دوی یوه پلمه او بهانه موندلې ده، په جنګ کې دوی مات راغلی دي. موږ ټوله په افغانستان باندې اړوي چې پاکستان خلاف افغانستان خاوره استعمالي کړي. الحمدلله ثم الحمدلله موږ په خپله خاوره باندې شتون لرو، موجود یو. او زه دا خبره حلفیه کوم چې موږ خپله خاوره باندې یو، دې کې هېڅ شک شبهه نشته دی. حلفاً زه خبره زه کوم چې موږ په خپله قبایلي خاوره خیبر باندې شتون لرو، په دغې باندې موجود یو. زه تاسو ته 100% اطمینان درکوم. دغه د امارت اسلامي باندې او په افغانستان باندې الزامات لګول دا ټول بې بنیاده دي. دغه د ما ویډیو خالص په دغه خاطر چې مجاهدینو ته اطمینان وشي او دنیا ته دا واضحه شي چې موږ خپله خاوره باندې یو، د افغانستان خاوره نه استعمالوو.